السلام علیکم زین تاسو رو ربیت خان ګرانو ملګرو د سیټ په تاسو ښکاری عظمت خان او عمران جان ته دیو دا ویډیو د شریکوما نو زه راځم بیا سه پوری خپل خبرې کوم راځي دا ویډیو وګورو خپل دین خپل نور څو سمره د خپل کی نور ته خپل ته وګورځه دا سره ها الکه دا وی خپل کوم عمران نور د سمره خپل کی پکې اچھا تر روان یې دا دین خپل نور څنګه یار ته ما ته وای چا تر روان یې برو چا تر روان یې یار دا چا تر روان یې امید لرم چې ویډیو به تاسو کتی او خوند او مزه به هم ترې اخیستی وي دا شاد شان ویډیو راته مخې ته راغله د عظمت خان او د عمران جان مال چې ساسې هم شریکه کوم نو زمنګ دا چینل مو سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په ټیم ټیم دا شی ویډیو غنې ملاویږي او اوس ما ته اجازه ترا کړئ ته بلی ویډیو ورې د الله پامان